سلامونه سلامونه، السلام علیکم. څنګه برابر یاره؟ یاره اوس سهار سهار پاڅېدم، سټډي مې هر څه وکړو برابر. نو ما وی چې لږ پکې چاپ ته لاړ شو په ګاډي کې. نو زما سره دی حسن، څنګه برابر؟ او راځه چې په ګاډي کې لاړ شو چاپ ته، او بس سټډي هر څه مو وکړو او دریان ته به انتظار کوم. او پرون چې رانه کوم زما گرینډ فادر آرټسټ لکه مونږ ته به یې یاد کړي سبا. نو ډېر زیات کاری په والا کړه، نو هغه ما وکړو اوس. او ریان چې سکول نه راځي بیا به سر ګپ لګوو. نو راځئ چې اوس چاپ ته لاړ شو. ښه جو یاره، اوس راند چاپ پلین پاتې شو، مونږ یې چاپ ته به اوس سځې. او راځئ چې اوس هسې اودیس چکر ولګوو دیس ټاون طرف ته. او ګاډی خو به لږ سلو وځو، تیز به ګزاره وکړو، خیال یې. تاسو ته زه کرکټ زیم خیم کوم ځای چې مونږ کرکټ کوو په دې لاره ده. بالکل، ما تاسو ته ویډیو هم کړی وه پرون. داسې لاره ده او نیغ لاړ شي، بیا نیغ بس لږه لاره ده. خاجو دا ځای دی هغه مخامخ. یا الله خیر، یا الله خیر، مونږ تر نه ټوپ نه کې را نو. ګاڼم پردی دی اوس به رالو وایي بس کار به راله کړی. خاجو یار، مونږ کرکټ دا مخامخ کوو، دا تاسو ځای وینئ؟ دا بالکل مخامخ، دغه مخامخ زموږ وکټ یو دا دی خوا. انشاءالله دې له بلک ماښام راځو، ماښام که مازیګر به ولا ځو. په دې خوا ګاډی راوګرځوو او لاړ به شو کور ته. ای خاجو یار، ګاډی کې مې لږ چکر وخوړو. او یار تاسو زه چې کوم ځای کې ولاړم، دا زموږ لکه سټینګ دی، ټول فیملی لکه مونږ په دې ځای کښېنو. او ته دې ځای نه تاسو وی خیم لکه چارباغ کې، لکه مونږ زموږ په دې چارباغ په دې کور کې د هر طرف نه ویو. د خبرې تاسو دا ویو چیک کوي که نه؟ مخامخ تو مخامخ چیک کوي. لا لا لا، لکه بالکل دا ټول پټي دي، چیک کوي که نه؟ گایز مکمل پټي. نو دسې خونه ویلج کې لکه ډېر ځانه مزه خبرې د هر سره ډېر خوندې خبرې. خاجو یار راځئ اوس دغه وکړو، وځو وکړو، ځان لږ فریش فریش کړو او بیا منځ وکړو. راځئ چې اوس منځ وکړو. یار داسې پوس جانماز مې ډېر زیات خوښې خبرې. هلی خاجو یار، اوس فاینلي اوس فریش شو، منځ هر څه وکړو. او بابا نه راغلم په کلکشن ته ټیسټ هم واخېستو، خو ټیسټ مو صحیح ورکړو. انشاءالله ماښام به نور کار کوم. او کېدای شي نن مونږ لاړم شو کور ته، نو د هغې نه اول د کرکټ به هم وکړو. حسن دی خو ولاړ دی حسن یاره، سړی ورو ورو کمیږي او تر ورو غټېږي یاره. چربي به پکې واشوې ده که نه؟ وشه دغه بیډ روله، راځه چې ځو دغه بیډ کې ده. یو کېده دا کېده، بس دې خوا کېده، وشه بیډ روله. ګایز یار دا بیډ لږ شانتي مات شوی، وځه مونږ نه. خو دی خو خلک په دې سواد کې وته دا جوګاړ کوي. دی خو ته دا پلاستیک ده دغه نه بوتل ده، وته دغه کې ویلي کې او دې ته وته واچوي او بس دا بیا ګرم کې. بس لکه دا ماتم دی خو لکه فرق نه کوي خاصې، لکه برابر دی، فٹ دی لکه بالکل. تاسو هم دغه شان ته ٹرائی کوئ خبر برابر یې یہ خبر برابر د سره سفر کوم نه کوي. او ریان مروت وای دی څنګه چلې مې شو ندی دا اوس او مړا ولا او هلی یاره، کرکټ یو خبر برابر وکړو ښه مست خبر یاره. بیټنګ مې ښه نه دی خو بالنګ مې ښه دی، ګزاره کوي. او بابا را نوست ټیسټ لري، نو زر زر کور ته رسوه، یو لږ انټرویژن کوو بیا به ټیسټ ورکوو. هلی دا ایریان مخامخ بالکل منځ کوي. او یاره داسې غلی غلی موسم شان شو دې خو دې خو کار یادو مو دې پروټان پلس نیوټران 16 شو دا اوس کاربن مونږه دا شي ریپرزنٹ کوي کاربن اټامک نمبر شو دا ماس نمبر خو دا برنه وګي اټامک دا ماس نمبر شو دا ماس نمبر او دا اټامک نمبر صحیح دی ٹھیک شو الی یار بس وس سټډی وکړه او بس وس رواني وو درې خزینه خپل کور ته ځو. او یار دا زیب ډېر زیات مس کوم خبره. او یار شرط دو نظر پلان نه جوړیږي زموږ شي راځو دی خو نو دا کې دا نیا کور چې ډېر زیات کولای و ډېر زیات لګا ول تک ډېر زیات انجوای کی ما خو لګا ډېر زیات انجوای کړه.
او بس بس رواني ده چې راځي چې بس اوف بیا بلې شپه راغله ما سره ملاو نشو نشو مې جان ورا کوشي ما کړای تعریف پوکي ای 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 فاینلی یار زه ډایرک بیا ود شو ما فاینلی وځ کور تر ورسیدم تقریبا 2 ویکس بعد زه کور تر علامه سوچ کوی ګر 2 ویکس بعد کور چیک کې ان تاسو ماشاءالله وینو راګه وینو خو یار مړه ډیر زیات مزه کړو چې بهارو ما ولک کور میم ډیر زیات یادې دو او ډیر خپل جرنی زما وشوه تقریبا 2 ویکس هم زیات شو خبرې زما بس وسکه وزه سارا پاسې ما باندې لګ دغه ته اوس به دا ولوګز اینڈ کوم ډایرک ببل ولوګ سٹارټ کوم نو که دا ولوګ ستاسو خوښ شوی نو لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ ان شاء الله سبا به عدنان سره ملایويږم نن لکه دا ولوګ به اینڈ کړئ ان شاء الله نن به عدنان سره ملایويږم نو لکه ډیره مزه وای ای ہے ہے جس دا دس ولوګ اینڈ کوم